رازونه ساته بعض خبرې دي چې خلک رازونه ساتي لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه په باره کې راځي هسې دا خو د هغوی خو ټول ژوند داسې و داسې یو مثال ابوبکر صدیق رضی الله عنه سحر مونځ چې به هغه وکړو او خلیفه وګورئ ها خلیفه سحر مونځ چې به هغه وکړو نو بیا به چېرته تو خو څوک ترې نه و خبر نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه ما وی چې زه ورسره یوه ورځ پسې زه شاته لګم چې دی چېرته ځي وایي زه پسې ولګېدم پټ ابوبکر صدیق زما نه خبر نه و نو د مدینې د کورونه لږ داسې بهر ته ووتو لاړ و هلته یو خیمه لګېدلې وه خیمې ته ورننوتو څه وخته پورې هلته وو او بیا د هغه ځای نه ابوبکر صدیق ووتو خو ځای ونه لیدم عمر بن خطاب وایي زه بیا ورننوتم دغه خیمې ته چې ورننوتم په هغې کې یو بوډۍ ښځه ناسته وه مشره ښځه مشره ښځه وه وړنده وه ما ورته وایي چې سلام مې واچو وایي جواب یې راکړ ما چې دا کس دلته چې راځي د ته پېژنې وایي چې نه نو دې څه کوي دلته راځي ته وایي راته یې وایي چې دا د الله یو بنده دی نور یې نه پېژنم خو هر سحر راځي او دلته ما له ناشته تیاروي او دا ځای راته صفا کوي او بیا ځي نور پېژنم نو څوک دی خو د الله یو بنده دی عمر بن خطاب په ژړا شو ابوبکر ته داسې ځان له ووایي ابوبکر وایي وروستني خلک دې ستړي کړو وروستني دې ستړي کړو معنی دا چې که ډېر موږ محنت وکړو ځان به ستړی کړو تا ته نظر رسو داسې رازونه خلک د الله سره ساتي او دا درته ووایم چې څوک ځان پټ ساتي الله یې ځلوي الله یې راښکاره کوي او دا چې ځان راښکاره کوي الله یې ښه شرموي نو ځان به راښکاره کوې نه ځکه حدیث کې راځي چې د الله کوم بنده ډېر خوښي هغه بنده د الله ډېر خوښي العبد التقي الخفي النقي درې صفات راغلي دي ها التقي الخفي النقي التقي څه معنی ده تقوادار النقي څه معنی ده چې زړه یې صفایي مسلمانانو ته زړه سي صفای الخفي چې ورکي صحیح ورکي څه معنی چې ورکي یعنې څوک یې نه پېژني چې وایي دا هم یو غټه مرتبه کې دی په دین کې ځان پټ ساتي ابلز مې دا خبره د امام احمد بن حنبل رحمه الله چې مخې ته راغله که نه چې امام احمد بن حنبل رحمه الله یو پیر بازار ته راوتو یو علاقې ته تللی ولته بازار ته ورغی سامان یې اخیستو کور د خوراک نو ابوجي یې را په شا کړی ور روان و یو کس ولید هغه وپېژندو اواز یې کړو دا وایي امام احمد بن حنبل او خلک رامات شو ټول خلک رامات شو او یو ځای نه و بل ځای نه و ګڼه جوړه شوه سمه یو ورته وایي امام صاحب بوجۍ ما راکړه بل ورته وایي ما له بوجۍ وایي د هغه د مخ دا رنګ بدل شو د غوسې نه او بیا یې خوښې وي موږ ځان له ګناهګار کمزوري خلک یو دا خو راباندې الله پرده راچولې ده دا خو الله په موږ باندې پرده راچولې ده نور خو موږ کمزوري ګناهګار خلک یو دا خلک راپسې ورځي کې راجمع شي خفه شو په دې خبره وایي موږ کمزوري یعنې امام احمد بن حنبل چې دا وایي چې زه کمزوری یم او موږ د الله ګناهګار بنده موږ ته که چا وایي چې یاره دا کمزوری بنده موږ ځان ته کمزوری کله څوک وایي زموږ خو د بعضو په خوله باندې دا ټکې راوي د پلاني نه څه یم د پلاني نه ښه یم او بیا چې پکې درس ته کښېني دا خو بل ته وایي ته کې دینداري ته رارسې ما ته ته زما په شان کولی شي یعنې ځان ته په یو سم دغه دی چې زه څوک یم نو د الله هغه بنده خوښي چې هغه پټي اعمال یې پټي او دی هم بس ورک ورته کیسو کې پېژني هم نه چې دا هم یو ولي الله دی نو دې ایتونو کې زموږ دپاره لوی درس دی